کاکا جان ستر ایم سي نن دی اول دی ملګرو ته واخله نن می خوجا خا نن می خوجا دی څومره وخت کیږي د آباد خار کې هم دغه یو دکان کې اوسېږي دې دکان کې می 50 کاله پوره شو نور خو خار کې بیرست نجیب الله راغی دغه باره کې تا نظر چیر د نجیب الله باره کې څنګه سړی وو دې پونتون شپخانه سره یو تقریبا په خار کې یو دې دغه نزدې خار تقریبا 2 منټه لا راوي وسه پورې خاطه نه دلې پر ژوند کې 2000 لاره خاطه ارمان دی نم خوشتا وادم نه دی کړه او پلار مور مړ شو وادم یې کړه نه دی سلامونه د بادام وطن د یوټیوب چینل لیدونکو هر کله د توایم ستري مسي ز په جلال آباد خار کې د 10 یو تاریخي شخص سره ناستې مو کوم چې ډېرې انقلابونه لمخې تیر سوي دي د خپل ژوند په اړه باندې او دند د اوسېدو په اړه باندې جالب معلومات درکې زور سره غږیږم کاکا جان ستري مسي نن دی اول دی ملګرو ته واخله نن می خوجا نن می خوجا دی قدرې ګران یو د کام کام کدا راته کاکا جان چې تا عمر څومره ده عمر دی ما عمر به اتیا کال دی اتیا کال خدیر خدا کال څومره وخت کیږي د آباد خار کې همدغه یو دکان کې اوسېږي دې دکان کې می 50 کال پوره شو نور خو خار کې ها خار کې عمر ها دا څومره چې دین کې لابو نو کومره باندې تر شوی دی ول په مام در ته تیر شو 50 کال د انقلاب وشو پنځوس کاله پوره کیږي او غون مې دلته تیر کړي مرمو یار څه ډز ډز مرګ مې تیر کړي اندې خار کې دی کې اندې دکان کې اندې دکان کې دی دکان دا دکان د چی دا دا بسکلونه جوړوم که په جنې سایکل نه په جنې نه او بسکل باندې کله ګرځي ور باندې دې پیج او ورته ته و نه ته کله نه نه دا کسب مې دی خار کې مې دکان کورم په کسب کې و اوس کور چرته دا اوس کور مور نشته یو الله دی یو ته یو الله رحیم ها زندگی څنګه روانه ده آرام راحت نه ولان خدای شکر دی خاص کارونه مرونه اوس نشته په خاصی ولکارم زمون جوړو شاګردانو کاروبار ډیر خو اوس د څه کاروبار نشته یو د څه پنګو دې سالوي خپل پیدا کوو چې ډوډۍ پیوا خو مانا ناز پور ان شاء الله مکرت سره کومه پښتنه بده کومه دغه د افغانستان دغه دین انقلابونو لاندې کې سره ته کوم پاچاین دلمه خطر سوي تا زما او زما خو مان الله خان هم دی د سیاته کله دی بیا لا د زهیر شاه پلار کې ناز نادر خان بیا غم لاړو کنه زهیر شاه کې ناز زهیر شاه چلی خال شي وکړه زهیر شاه کې لاړو بیا دغه کې ناز سو شو داوود پنځه کاله داوود خان وکړه جمهوریت شهید ولنګ شو شهید ولنګ شو کنه بیا پنځه کاله داوود خان وکړه جمهوریت شو داوود خان هم چې مړ شو په سیبه نو تاریخ انقلاب په حکومت کنه خلکانو تاریخ پښتنو کنه هغه انقلاب وکړ بیا هغه باندې فیض الله مين زوره ور شو هغه مړ کو د مین دی ویړو بیا یې دو درې میاشتې وکړه بیا ببر کارمل شو ببر کارمل هغه هم چا مړ کو بیا هغه هم پیاسله کو درې څلور میاشتې هغه و بیا وروسته ډاکټر نجیب الله راغی بیا وروسته نجیب الله راغی دغه باره کې تا نظر چیر د نجیب الله باره کې څنګه سړی و خو نو د سیټل ډوز نو خو ارزانی مو هر څه پریمانه مو ورورم دا غې مړ کو واغه مړ کو ټول انقلابونو درمن تیر شو پاکستان ته اوس پر اتل نه کنه تل تلیس نه تل او د خار نه کله وته نه کنه وته له اوس کوم دی دا یو ور دو ور تل دو ور د خار نه او دی زینه تل هم خار ته دو ور مونږ د پونتون شپخانه سره یو تقریبا په خار کې یو د دغه نزدې خار تقریبا 2 منټه لا راوي وسه پورې خاطه نه دلې په ژوند کې 2000 لاره خارته او دا سودا په بل چاره غواړم پرځي مرزي د سیکلو په بیسیکلو
لگ لگ را غواړم د ریور توې مال دارا ول راول هغه بلد دې سره خلک داګه ته پیسې ورکم راوړي راته مونته هیڅ ځای ته د دکان نه وتلای 50 کاله نه ته نه یو زیته نظم دا ډیر خلک راته وي موټر کې چکر درکو کامې ته جو بي سود ته جو دې زندم ولې زوږ نه غواړي کې څنګه زنده مې نه غواړي نظم چا سره تګ مخ نه دی دیخي دا یو لوی تاریخ د دې په دغه یو دکان کې 50 کاله پاتې شوی دا او دا غلطه تعلیم کیږي سبا چې مونږ ته تعلیم ورکړي دې دکاندارانو ته دا تبلیغاني خا او هغه ته زو بس خلاص خا خپل مونږ او داس کو ما شوم ته کوم ملګری راځي ناراضي ستا نشتا ولال څمړ شو او سشتا کله کله راځي احترام ته دې کله کله راځي او څمړ شو اغه سره ما شوم ته کې څه کې غدي ټوب ډنډي او تشلې او ټوب ډنډي او تشلې او پیاسه بوردي چار ما بوردي دام کړې ډېر دې کولو وس کولو وردو ورته وي مل چې شرکا و 2000 اسکر پکیو اما تم کورو نږدې لار می سه منصب و ده امان الله خان ده وقت نه بیاد ارشاد 1540 کاله پاکه یو کرام سه منصب و بیا تکاوز شو تکاوز شو دوی بیا لارد زیپم شو کنه دوی بیا لارد کلی کی بیا غی مرو شو پلار می مور می ورگل ایو بیا نه ولا خبر نشو میس خبر چا نکرم یعنی چه مور اپنار دی وفات شو تبی خبر نشوی خبر نشو اس خبر نکړم چې څومره وخت یې کړی دنه تللای کلی ته خو بس نو نیم تله نو نیم تله بیخي بیخي او کلم چې پرې رسولای کړه دا ول سوالی د چاپلر دا ګو په نوم یې دیږي کله دې دې نه پنځل د دې کې لار ده مګر ته 50 کلو ټول عمر کې نه ورغله دا یو ژوندۍ تاریخ ده کوم چې خواجه سمې مونږ توای ځکه دا ممکن ډېر لږ خلک به دې باندې آګاه وسږي چې څوک د جلال آباد ښار کې 50 کاله په دکان کې اوسېدلې هغه دیم کور ته نه تللې ښار ته نه تللې دا ډېر یو عجیب خبره ده که په ځل کې به څه یو ارمان یې کړه ته وایي هو ارمان خو دا انسان به یو چرت ارمان خو به یې نو ارمان یې نم کوشتا و ادم نه دې کړه او پلار مور مړ شو و ادم یې کړه نه دې خپل دیونه وختل کنه خپل مزل نه وختل ځواني وخت به خد سي چرشانه وي خو مو خو مو که مضبوط به وي خته کړه و منه مو خدا او هغه کدا وجود نه دی معلومه کی ماشاءالله چې که مضبوط به وي اوس نه اله کان خلق زی په دی اوس دی خي ګری سپنیږي شل کله نه کی نه ما ګوره سر مې سپین سای دا زو اس کله نه ما دویش وویش وویش کله نه یاد اختان دی سپین شي زور سوا یم یعنی دا د مکنی الکان به مضبوط وکړه او مضبوط زمون غواغان وی خ کوچم خوړل کوچ خ شدیم خوړی څو غم نو خپلوان د کانانو په خزو بازوی مون ته غواغان لوښلې ساتل بم ویستو عسکرو بلوښلې بیا زمون څو خپل نو ماغه خ د کانانو خزو خدمت کول زمونګه خپل خپل تام نو ال تکنه تام نو څوګلو اما وی به شومړې مړې شیدې مړې مستي به پخارو یا مړل به یاد څه به وړل مونږ به څه کول درې څلور غواګان یې عسکر واخر اوړل ورته چولې عسکر ساتلې هزار شاو کې جبري عسکري واه عسکري کې چوتې دوه کال هغه وخت ته عسکري وکړه دوه کال مخالفه دوره می تیر کړې خپل زهر شاه زوی موکړه زهر شاه چې ګوره زهر شاه دوه کال مخالفه دوره وکړه زوی باندې وکړه او زهر په زوی وکړه په دې زمګه په اساس کولا او چې زمګه درنه هغه بل دوه کال دوره کولا چې نه کولا ته به څه ویلې هیڅ زور خبره نه و دوه اشکال نه کی بس کار راغې ټول به کړل ولا سوال یې نه موټر کې به کې نه ولال ته به کمیسارې ته بول کنه چار دې ته به ور کړل نو زور خبره نه و دوه اشکال نه کی به ټول ولې بولې به اته به سیکړي بس زیره به کریم کلافت ورته ویلې دا غلطان دي اوسب البته به زیره کړي چې جوړ به وي بس لیب او که جوړ نه وي خوشي کولی او دغه وخت اوس ژوند فرق څه دی اوس ژوند څنګه ده البته ژوند څنګه البته خو ژوند خو خدا مرګ او درد او دا زینه مینه دا شینه نه وکنه د زوز نه ور رانی و پیسې ډېرې وي هر شی پریمان او خو
خلق د سیوږي نه وکنه اوس خو دې شاله د سی خراب شو کنه او دا خار آبادی بارہ کې راته وای خو آبادی نه اوس په باندې رسیدا هغه نس دین دې آبادی خو ته ویني او دا نو دا د شوا د تنارن جو باغ و بس دا دې د یو ری شو د امریکا کې اوسېدو دا بي شو دې ان راغل بي شو دې ان واغسته سره جوړ کو دا مارکیټونه ډاکټران دی وس خو زنری ډاکټر دی دا نن ډاکټران دی پینځه ورونه دی یو انجینر دی څلوري ډاکټران دی خزم دا ټول به تا مخ کرا غلی دا غون زما مخ کرا غلې غوند به سکینه دا روزل ما جوړول ورته وس موټرو کی ګرځي وس ما ته ناراضي تبلیغ هم کوي یوی تبلیغی دی تبلیغ خو پیژنې کنه وا وا تبلیغ پیژنم ما ته وس هم تبلیغ کوي مونږ ته یوی تبلیغی دی کله دوه میاشتې ورکی کله یو میاشت ورکی تبلیغ پسې دا اوس کابل ته تو ځان سره بوزي چکر ته دی بوزي یا بیرون ته زیور سره نه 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 به کس را دینه تیږي زړه می نه کیږي نه کا دا یو بل تفصیل ژوند بس دی نه اوس بر دینه دا وته لای 50 کال نه دا وړه خبره نه سکیدلای ډیر خلک د مخ کتلی او راغلی دی ډیر دا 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 زندگی دا تعلیم دی غوښته ونه کا نه به کی مکتب ته لاړ نه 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 مکتب کې وانه چوره نورو نه می واغوي وې دي څلورو نه خبرې ورنغو اوس چرته دي واغوي بل شو کوم مړ دي ټول وفات دي څلورو نه مړ شو یو ز پاتې نور دی غوي بچان چېستا غوي بچان شته دي تا نه خبر اخلي نه اخلي ته نه خبرې راځي او کله کله راځي مشرور بچان می راځي او داسې خپای ما ورته ولی او بس داسې بیمانه غوندې دي کنه بیمانه دی نازوانه دی کنه ناراض ناراض ورنه او ناراض ایم کاکا تاسو راځئ چې ډیر تمره چې پکار دا غسل لاس ونه کا غسل اخلاص او غسل مینه محبت او زندگی دا زندگی ورته پټم پرې خیر څه می ورته پرې چې د پټې لري خو دې لګ ډیر مې رښتاغه می کون ورته پرې دا یو توکا جوار مې دی راوړي جوار خو پیژنې جوار پیژنم او څه مې دی راوړي ا د خپل پټي او د خپل پټي ا پزړه د خاص بل ارمانستا ول ارمان نه خودي دي خو چې پوره شي ته زړه نه وای چې زه خلک واوري ځ انسان څو تر کم دی بجاته کول نه کې نو اوس بس څنګه وې مان اوس به وې مان ارمان نه خودي دي هغه څه دي خدي او زړه کې دي نه زه دې کې دي نه چې دې مواده ونه کو دا ارمان راځي وز بم بچی وی وز بم آت سوی و سرمان را دی آقا وقت زوانی کنه سره نپویدی وینه جوش که او وقت زوانی و نپویدی و آدم و نکو او سرمان که و او آقا بیمان شو او آقا بیمان شو او ریو نمی مشر رور می آقا وفاد شو مور می وفاد شو پلار می وفاد شو څګه دی یو مړی تم نه ورغلای نه دی یو مړی تم دا نه ده خبر نشو مزنه چا خبر نکړم دا ټلیفون له شهر سره آشنا یې کنه دا موبایل نه جوړ دی وای په یګ مام نه پی نه لار ما نه هیڅ نه کارې نه کارو نه په یګ ما پی دا موبایل نه زی په چره موبایل نه چې کې دا خلکو ویډیو غانې ور باندې کې زنګ ور باندې کې دی باندې په یګ دا چې دی دا موبایل ورته وینو واتس اپ کې ګوري خلک نو یو زیو بل زی زنگ و هی بل زی دولت تا بل دولت تا دیوالانو تا او زخ پلانو پیگم او نیلر ما اگه وقت که در شهر خو بیخی نونو؟ نه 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 رادو گانی وی رادو وی یو رادیو بوا دی ملی رادیو بوا خوی تا ملی رادیو ننگرار رادو و دیر تاریخی رادو ده ننگرار خا خدون تا او پشتنستان وارد که ده او خا ننگرار نکڑا کنه ده اوز بیر تا جوڑا شوی استیشن وکنه درادو یو کابل کې و بس خلک بمدا اورېدل کله د انقلابون راتل کله خبر کېد خبر کېد هغه وخت یاد دی چې په خوځ خلک به راوستل هغه نغاره چې ولګې در نغاره هغه شو هغه به ولس ولس براوته کنه یو ځای ته بتل وران به شو یو ځای هغه ته براوته خلک به رئیسل ولس خلک په خوا دغه دغه کاکا لختي به پاکول یا لختي به پاکول او بو بای پاک اشار اشار دی پارا بایلا غارا بایلا او اشار دی پارا
یا راشه زمونږ جوار او تکوي یا خېړ کو کاګل بامونه بامونه خېړ او خامه کورونه یا بشول نه الکول ورسره شول نه الکول دمر او بوکی ارزانی وخی وخی ورکولی خوریجی ورکولی پخی ارزانی و کار بطور باشر بنده که خطی باشر کولی ارس باشر کولی ارس اشر و دا ماشینون و دا کرنگون و دا بلدزرون نو اشرونو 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 کدی په خوانه د سندری مندر د کومه اوریدلې کنه د چا سندری د اوریدلې ډېری تکې په خوانه سندرغاړو کې او په خوانه سید عالم منور نواب شاولی حضرت باز مړشو سپین بادام تور بادام د دې سرخو دي امام هم بادام دا ها ها دا دواړه جوړو د دې سرخو دي او حضرت باز دا خوا کچړی ورته وی دی خېوی په یو کله او نن راځل ټوکیو ډیر ټوکیو هغه پاکستان کې مړ شو سند نو سندره به دا ورته دا نو سندره غړي به کینه پېژنې نه دا خو ولا نه پېژنم دومره نه یم نه پېژنې خو سي تیمان وحیدی په ساز فنرمندان نه دی اسې خلک وادو تر ولی وساغم نه را ولی بند شونه کا خو خاننده او خو هنرمندان او غ سید محمد منور شاولی غیث خلیل کاری د لغمان او کاری کا دا خو خوانی خلک دی خوانی خلک اته شاعری به ویل دوی او شاعری به د چا ویل د سندرغاړو ولا د سیار چا ملنګ جان شاعری جان ډیر وی دی او د ملنګ جان ولپچا ولپت د ملنګ جان ډیر وی دی او دغه بل شیګوال وس ویلی دا دغه وس ورته دغه وای څو وی منګل منګل او بیا نغمه او منګل نغمه چې نوې نوې راغلم ته یادېږي اولې نزوانی می یادېږي څنګه کول هغه مزړیږي نغمه وس په کلمه باندې مزړیږي او نه زړیږي دولت کې کنسرتونه ورکول دیو منګل پرې خدا کنه منګل اوس پرې خدا او پرې خدا او منګل خبره دې پرې خدا کوم کانسر ته ورغلې نه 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 خارج کې کانسر ما دلته لیدلې مخامخ دې لیدلې او ډیر چار واستلې وا کوم دا ډاکټر او ډاکټر خپلوان وا ډاکټر زمان دیوالو دی پانتون شپخانه کې هغه سره مې لیدلې وا کور کې جگ جگ کړو دې سره راغله د سیروان وا پدیناره د چا دوره وا مخیلو چې نجیب دوره کې ډاکټر نجیب دا ډاکټر د دې خپلوان کېدو هغه ځای بیا ورکړی وو منګل سره جنگ کړو کې پلار سره نه نه پلار سره هغه وخت منګل نه وکړی لا دین جان آباد کې وو او خپل کور وو دا ډاکټر زمان دیوالو دلته راتلو ما ته بیا دا نو خپښوي و کور کې بیا راغلی و دوی سره دوی کړه دوی کار راغلی بیا داسې تله پانتون خواته مخې لوڅو چادري کې و داسې مې لیدلې ځواني ونه نو تلویزیون کې خو مې لیدلې ډېره کنه ښه تلویزیون کې مې ډېره لیدلې ځواني ونه او خو ځواني واغې و چې وسم ځوان ده نه ده زړه وسم هغه نه زړېږي هغه یې نه زړېږي زړونه تازه دي چرت نه وي سوچ نه کوي من خو چرت خراب کړ زړه کړ چرت وها اته کال غوډر زیات عمر ده کنه خواجه سه عمر دې ډېر عمر دې اته من نو سره زړه یو دا د 27 کال یو ته خو اته کال وټه زړه زړیږي اته کال او ډېر ماته وی کاګم کو بابا کې نه کلاري بچي نو سین دې کارو کمال نه وي نشته درم نه نو پچا وکم تور دې څه خبره او پچا کارو کم زامن نشته ما سین نشته خپل دم را کوم یو کب ډوډۍ خدای الله را رسي وچا وچا ډوډۍ اخوانان بینه دم را خدای الله را کوي ز الله د خیر کې ز امين امين ان شاء الله غږ در باندې کوم نو د زالابات کې زم ان شاء الله رازم به سلام ته درازم احترام ته درازم غږ بسره کوم ان شاء الله پختنه د کوم ښه او ما ته چا ویلې وي دا ډیر ستنه را ته کړې وي تاریخي سړای دا ډیر خې دوري ورته معلومې دي د خزم د دې کړې دا ډیر دوري ډیر تور دنه مخه تیرې سوي دي خو رسنو کې تا پیغام چې د نور د خلکو ته ځوانانو ته پیغام دي چې د پیغام ځوانانو ته وا اخیری خبره څه کول غواړي ورته ودا څه خبرې به ورته وکړي نسيته ورته وکړه څه ورته وای نسيت
خو چې خدمت وکړي وطن ته خدمت وکړي. مکتبونه وي ډېر ښه، مکتب وي، پانتون وي، درس وي، پوه شي خلک. پخوا غوندې بېسوادي نه وي که نه، پخوا چې بېسوادي وه مکتبونه وي، درسونه وي، پوه شي خلک. ډاکټر به شي، انجینر به شي که درس یې وویلې. وطن په همدې باندې راجوړېږي، وطن په دې جوړېږي. ګوره غونډه دنیا کې دا پاتې وطن دی افغانستان، ناکام دی د بېسوادۍ د لاسه. نور غون وطنونه ورسېدل، دا څه شي نه وجې نه د سواد. ښځې هم رسېدلې، نرې هم رسېدلې، مکتبونه یې ویلي که نه. همداسې ده، زه په خیر اوسې خواجه صاحب. دلته پوهنتونونه هم وایي، هر څه وایي، خو بیا هم داسې نه دي، هغه زړه نه یې نه وایي، داسې صحیح نه دي. په کې لږ لږ خلک، ډېر لږ خلک ښه محصلین په کې دي، پوهنتون کې دي غونډ. ډېر یې پېژنم که نه زیات، ډېر ښه خلک هم شته، بشر دوست دي په کې شته، ښه خلک. او نور بس داسې ډېر زړه نه اخلاص نه وایي، باید زړه نه درسونه ووایي او وطن ته کار وکړي، خیر وسې، وطن ته کار وکړي، وطن ته خدمت. خواجه صاحب، خواجه صاحب بنډار ډېر ښه او خوږ ده، ډېر تاریخي وخت تېر کړی ده. دوسره به زه انشاءالله روغ بنډار کوم، پوښتنه به انشاءالله کوم، کلکه وعده ده. او خوره موږ تاسو ټول همکاري ورسره کوو، ناز به ورته ورکوو، ټولو باندې حق لري. هغه د کار ستن هم در باندې ګورم چې دغه دکان ده، هغه د کار جین در باندې ګورم، تقریبا دی په دې کې 50 کاله پاتې شوی ده. او تاسو دغه د دکان هغه ټول ترتیب را سره وګورئ، ملتیا را سره وکړئ، بیا بیرته راګرځو. ریکشې پکې وي، اټواره چې کوي، اټداره چې کوي، او موټر سره کوم ته وي؟ موټر دا ورسی دیرو دی په نه وال گاګا نه وي، نه نه وی راګل وی چې کله تا اول ځواني د پښې نه وی وی ورسی وال گا وی دی په نو دا جاپانی ګاډی نو دا کورانا او سر پاو دا دغه شی کوروزی نو نه دا شی نه نو عسکری ګاډی وو، عسکری موټر. چا سره بچی موټر او خلک بډیر دغه ورته کار چا سره بنونو؟ هر چا سره نه و، نه خاص خلکو سره و. او خاص خلک، داود خان براغه مکتبیان به ولاړو غاړه کې به ورته ګلان اچول. داود خان کله ولوی دا خار غون نرخونه خپله ګرځېده، خپله ګرځېده، یو عسکر سره، یو جیب سره. داود خان چې څوک بې نرخي ونه کوي، که څوک غلطي ونه کوي، اکسی ما سره دی. یو نان به ښکته کړی و په اور کې، ډوډۍ کمه و، وزمې کمه. داود خان عکس لګولی که چېرته ورته وښیو دغه ملګرو ته، تقریبا دا دی وایي چې دی به ښار ته راته و، په ښار کې به یې خپله څار کاوه، څوک نرخونه ونه کوي، غلطي ونه کوي. خپله به راته خپله مخامخ کتلی داود خان؟ ډېر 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 مې لیدلی، ډېر. څه رقم سړی و داسې وجود نه؟ ښه چاق، ښه تکړه. خلکو به ډېر دغه ترې کېده که نه؟ ډار پاکستان ډارېدو ورنه. دیوانه راغی وی داود خان عین پنجابه پورې تښتېدل خلک چې پاکستان داود خان دیوانه راغی. هغوی دیوانه ورته ویلي لیوانی، وی لیوانی داود راغی. دومره زړور مو امکانات ورسره و، توپ او ټانګ او تیاره. دومره زړور و، یو جیب سره به راتلو، یو عسکر سره. اوس یو موټر پسې زر عسکر دي، بیا هم حفاظت نه کېږي. بیا هم نه کېږي، حالات دغسې شو. هغه وخت کې ډېر د خلکو وهم و، خلکو باندې تاثیر و، خلکو نه شو کولی چې دا پاچا په خلاف باندې مسلخلاف باندې څه وکړي. ظاهرشاه سره کوم ژوند و؟ ظاهرشاه ولا ښه و، ژوند یې ښه و. د هغې ډزو ډز په کې نه و، نو ښه و نو. خپله ګرځېده را ګرځېده که نه؟ پاچاهي څنګه وه؟ د خلکو سره رویه څنګه وه؟ خدمت یې کاوه، نیک کاوه؟ ښه و، ښه و، خدمت یې کولو. ظاهرشاه ښه و، زوی نه له و، زوی خپله خلکو ویلې داسې که نه، لیدلي هم نه دي، خو زوی ویلې، زوی لرودو، زوی نه له و که نه، داسې دنه کبازو زوی. یوه وزې جوړ کړې او چې ټیکس به کېدو ورته، ښځې نر به په کې لمبل تلی به سیر ته، زوی نه له و. پامیدی اوس هم په اطالیا کې دی که نه؟ اطالیا کې ده، پامیدی کې دی. د امان الله خان هم اطالیا کې دی، د ظاهرشاه. ظاهرشاه کرزی راوس دلته مړ شو، دلته به یې ښخ کړی نو کابل کې. را انتقال کړی و، ډېر
کله کبه ورته ورک ها ها نور پامی دی په تالیا کې دی هغه ولایتونو ته وایته احکار مار به کاو ځه او او هغه پسو ولایت هغه بچی بند راته پاس بند راته موټر کې راته هغه موټر کې راتلو اس مس نو اس باندې به خلکو احترام ورته کاو او ډیر ډیر پچاو پچاو کنه جهه دا او شای وکنه اوس او شای یو دولت کې مشتګه په عربستان او یالت شهید نو دا اوسم شایسته او شهید او دلته غون جمهوریتونه شنور او ډیر وړي یو په توا کوم چې سپارل کېږي البته یو د زمني کېږي چې و پینه وا چې اته چې وی ورو ما غري سي دولت شو خلاص اوس هین کې کمونیست خپل کاروبار کوي خلک ریسی ریسی جمهوریت کمونیست د چین د ریسی جمهوریت کمونیست څو غرض نه لري ورپورې امه نامه د پکیو پاجه سي خدای دې به عزت لره خیر سي بندر دې خوګ دا زبر دي خاص احترام درازم ان شاء الله موږ ډوډې راوړم نه نه قربان دې سم ما ډوډې خورلې ده شرګان هم شتات شتات هر څه راوړم دا هر شي هغه موږ باندې کوي ها ډوډې را مننه هغه دکان در باندې ګورم از دې 50 کال د دکان کې پاتې سي دا ډېر تاریخي ځای ده که څنګه دکان آبادی تر اصل نه وي سوي دا خو به خي دغه بیسیکل او ستم به ډېر ادي یو یو ساده ځای کې اوس دا دکان ستنه نه وای دا خاون په دغه امریکا کې وزازین پات کې وای رئیس کرای مړه درنخلی خلاله لګور کو ها لګور کو خخه لګدی خخه لګدی کوچین دی پات کې وای دا دکان اندر باندې ګورم مجلس ته واجه سره ډیر خوګ دا ابدی لږ خو وای او خپل مدرکسته الله دې تاسو نه به عزت لره مننه